First of all, what is Android? Android Android is an operating system. ठीक है? Initially دا چا جوړولو دا یو سٹارټ اپ وو دا مشر انډي روبن وو دا یو ټیمو هغه د سمارټ فون لپاره اپریټینګ سیستم جوړولو ٹھیک ده هغه ټایم کې دا ګوګل سره نو انیشلی ګوګل سره نو دا بیا ګوګل سو کل په 2005 کې د دې د مکمل ټیم پلس د دې چې کوم دا اپریټینګ سیستم دی یا انډراید او اس چې کوم دی دا چا واغستو دا ګوګل واغستو دا کسانی مهایر کل چې بس راځي تاسو ولګو پیمنٹ کو دا پروډکټ تاسو زوم شو او تاسو نه هایر کړئ دا بیا په میلیونز کې دا کې خبرې وي ټیک نه وي چې بس ټیک ده نو دا 2005 کې ګوګل چې کوم دی اغسته او په 2007 کې فرست انډراید فون مارکیټ ته راغلی 2007 کې چې کوم یو HTC او I don't know خو دا پکې نو وایي کې دا کیپیډ نه وي سافت کیپیډ پکې نه بلکې هغه سلایډینګ والا فزیکل کیپیډ وسره هیستوري بیا تاسو ګورئ نت باندې ټیک ده د دې وروسته ډېرې کیسې دي خو د انډراید نه مخکې چې کوم الریډي چې کوم اپریټینګ سیسټم و په مارکیټ کې او چې کوم سمارټ فون او نو هم سره آیفون و صحیح ده او آیفون کې کوم اپریټینګ سیسټم یوز کیږي iOS او دا چا پروډکټ دی دا اپل سره نو کتور نو دی دا سٹارټ اغستیو اپل والو بیا ګوګل ویرا چې مونږ هم د مارکیټ تر ځونو هغه بیا انډراید اپریټینګ سیستم چې کوم دی دی پرچیز کو صحیح ده اوس انډراید ولې مخکې لاړو او iOS ولې رستو پاتې شو ستاسو په خیال کې ولې ځکه چې انډراید OS چې کوم دی this is open source means this is freely available صحیح ده دا freely available دی او آیفون یا iOS چې کوم دی هغه freely available نه دی هغه دا غي سورس کوډ پبلک نه دی دا انډراید چې کوم سورس کوډ دی دا available دی let's say زما یو کمپنی دا او زه موبایل فونز مینوفیکچر کوم هارډویر مینوفیکچر کوم نو ما پر سافټویر ضرورت وی کنه دا اپریټینګ سیستم نو مجه دا چې زه خپل ټیم هایر کوم او پای باندې اپریټینګ سیستم نو دا ډیر وګت پروسس هم دی ډیر ایکسپنسیو پروسس هم دی زه به دا سافټویر انجینیرز ته پیمنٹ کوم او لوی پروسس وی نو زه ګورم یار چې په مارکیټ کې کوم یو اپریټینګ سیستم اویلیبل دی فری اف کاست نو هغه انډراید دی زه سو کوم انډراید اپریټینګ سیستم راوالم او خپل موبایل فون ته چې دی کې واچوم بس فریلی اویلیبل دی لکه ټیک د سکیور نه دی پکې پرابلمز شته ایز کمپیر ټو چې کوم سره دا دغه دی iOS چې کوم دی iOS د انډراید نه ښه دی پرفارمنس کې نو ډېر شیزونه کې صحیح ده خو هغه دا چې ایکسپنسیو دی آیفون هم ډېر ایکسپنسیو دی که ته اخلي او نن سبا خو چې کوم انډراید دی نو ته د 15,000 کې ښه انډراید فون میلو شي صحیح ده نو ولی 80-90% مارکیټ دی سره دی بیکاز اف اٹس اوپن سورس کته کیو موبایل والے کته سیمسنګ والے کته ایون نوکیا هم والے نو ټول کې نن سبا انډراید اپریټینګ سیستمز دي ٹھیک ده نو ځکه موست اف دی مارکیټ چې کوم دی هغه دی سره دی اجازه زم دا کورس چې کوم دی نو دا دی انډراید اپ ډیولپمنٹ ٹھیک ده یو انډراید ډیولپمنٹ وی کنه هغه چې کوم په ګوګل کې انجینیرز نه سيناغي څه کوي هغه په دې اپریټینګ سیستم باندې کار کوي اپریټینګ سیستم هم سافټویر دی کنه خو مونږ بدلته کې د او اس کوډینګ نه کوو مونږ دا غي د پر اپس جوړو ټیک ده چې د دې ډیفرنس تاسو ته پته وي اوس انډراید اپریټینګ سیستم از جست ان اپریټینګ سیستم خدا د سپوږ پاپولر شو د اپس پوج پاپولر شو په توګه نو تاسو په انډراید فون کې دنیا جهان اپس دي گیمز دي ٹھیک ده او د اپس پوج دا چې کوم دینو دا مخ کیږي ٹھیک ده دا اپ د دې فریم کې دی شو دا اپ چې کوم دا د پیډ هم کې دی شي
اوس چې موږ ډیولپمنٹ کوو د لپاره به زموږ کم ټیکنالوژیز پکاري یا کم ټولز به پکاري پهله موږ د لنګویجز خبرو کوو د پروګرامینګ لنګویجز ټیک ده نو هغه سره جاوا ده او نن سبا د یو نوې لنګویج متعارف کړي دی کوټلن صحیح ده ته جاوا یوز کولای شي ته کوټلن هم یوز کولای شي او بل د XML extensible markup language ٹھیک نا نو XML کې زیات درونګ ډیزاینینګ کوو د کې تیار ټیګز دي چې څنګه په HTML کې تاسو سره ټیګز وي نو XML کته تاسو له HTML درځي نو XML کې بیا څه پرابلم نه پکار او جاوا کې موږ دا غي بزنس لاجیک لیکو لکه چې بټن پریس شي یا ټچ شي نو هغه ته سکار اخلي موږ پس کې کوو په جاوا کې به کار کوو کلیر ده خبره اچھا ID موږ کوم یوز کوو ID ته موږ Android Studio ٹھیک ده there are minimum requirements چې 8 GB RAM recommended ده صحیح ده 8 GB RAM او کو زیات بیا خو ډیره ښه ده خو په 4 GB دا بیا لږ سلګي شي سلو وي ټیک شو خبره او دین علاوه زوم په کاری JDK و په کاری جاوا ډیولپمنٹ کټ او د انډراید چې کوم SDK دی دا په کاری ټیک ده ID خو جست ID د غننه ته یو دغه درکې یو انټرفیس درکې چې پایګه ته کوډ لیکلی شي کمپایل کولی شي ایگزیکیوټ کولی شي and so on ټیک ده نو مونږ به کار په جاوا کې او پلس په XML کې کوو او انډراید سټوډیو زموږ IDE ده د کې موږ پروجیکټ جوړو بل خبردار چې کله موږ ډیولپمنٹ کوو نو دا غي موږ چرته ریزلټ هم کتل وغواړو چې موږ ته پته لګیږي چې زموږ دا اپ چې کوم دی دا کار کوي کنه کوي نو ته هغه په ایمولیټر هم چک کولای شي صحیح ده ایمولیټر مینز چې فزیکل ډیوایس بنوي تاسو سره به سافټ ویر وي او هغه به ته اپ رن کې او که تاسو سره فزیکل ډیوایس وي یا ریل ډیوایس وي اني انډراید فون چې تاسو سره وي صحیح ده نو هغه خپل اپ چې کوم دی هغه ټیسټ کولای شو نو دغه کې بس دغه یوز کوم ایمولیټر موږ سره یو تھرد پارټي ایمولیټر دی هغه ته وګورو Genymotion صحیح ده Genymotion بس یوز کوم Genymotion چې کوم دی هغه سره دا سیده دی دا Genymotion بس یوز کوم دین علاوه په انډراید سټوډیو کې خپل ایمولیټرز هم تاسو جوړولای شئ خو هغه لږ هیوی دي ټایم اخلي نو Genymotion کمپیریټیولی لږ فاست دی دا نه ٹھیک ده خو ډزنټ میټر کته یاره چې زړه په ایمولیټر ټیسټ کوم نه نو کدا فزیکل ډیوایس وی دا ټول نه بیسټ دی دا ټول نه فاستست طریقه انډراید فون دی صحیح ده کلیر ده خبره صحیح ده نو پایم تاسو کولای شئ ها اوس راځو دلته انډراید سټوډیو دا ډایرکټ خو نه کیږي نه بلډ کوو ویلیبل ته او د کې رن کوو نو اول د کې بلډ کیږي بیسیکلی چې کوم فایل انسټالیږي په موبایل کې یا په ایمولیټر کې نو هغه ته APK فایل وایي کله چې موږ خپل پروجیکټ بیلډ کوو نو تاسو ملاويږي APK فایل ملاويږي کله چې موږ ډیبګینګ کوو لکه ډیولپمنٹ کوو نو دا APK موږ سره کم APK وی ډیبګ وي خو کله چې دا APK دغه ته دا کومه څور دی پلی سٹور ته نو بیا ز سایند APK چې کوم دی هغه اپلوډ کوم برا پلی سٹور ته ٹھیک ده موږ چې اپس جوړ کوو هغه موږ چرته پلیس کو چې خلک انسټالي دا غزینا نو دا هغه ته موږ پلی سٹور وو ګوګل پلی سٹور صحیح ده ګوګل پلی سٹور د اپل ولا خپل سٹور دی هغه ته اپل سٹور وي اوس کدا ته اخلي نو دا $25 باندې چې کم دی تاسو د دې دا دغه ملایوي کنسول مطلب ته بیا انلیمیټډ اپس چې کم دی هغه بر دا کولای شي one time payment دی $25 پیمنٹ چې تو کې نو تاسو اکاونټ ملوي شي ته پایونه بیا اپس چې کم دی اپلوډ کولای شي د اپ اپلوډ کولو بیا څه دغه دی ریکوایرمنټس دي آی ګس فیچر گرافکس ور کول وی APK فایل اپلوډ کول وی او بیا خیر دی اند کې چې کله ان شاء الله دا کوم بیا به یو اپ اپلوډ هم کو سٹور ته ټیک ده خبره ښه کس کوېسچن دی نو وایا اچھا کوم سافټ ویر و یوز کو انډراید سټوډیو نو انډراید سټوډیو چې تاسو دا کوي انسټال کوي او تاسو لانچ انده سبا د یو سکرین ملاويږي ټیک ده نو دا کې خو الریډي دا پروجیکټس موږ جوړ کړی دي خو که تاسو نه کړی تاسو به دا ځای خالی ملاويږي او موږ بس کو سٹارټ ا نیو انډراید سټوډیو
project او Android Studio 3.0.1 نن 16 مارچ دی کنه نن ټایم سره دا لیټیسټ دی چې کوم Android Studio دی صحیح ده existing project هم open کولای شي د GitHub نه هم تاسو project دا کولای شي ډاونلوډ کولای شي او که تاسو په Eclipse کې یا په بل کې جوړ کړی نو هم تاسو دلته امپورټ کولای شي د Android Studio نه مخکې به موږ دا یوز کولو Eclipse خو اوس دا یو official support ختم شوی دی دا اوس official IDE دا official means دا د Google طرف نه ده صحیح ده او دا بیسډ په Intelli J باندې Intelli J Plateform باندې صحیح ده څه آیډیا کلیر کیږي نه نو راځو پریکټیکل کار به دا کو start a new Android Studio project خو د پروجیکټ شروع کول نه پهله موږ دا ډیسکس کوو چې زموږ په اپ کې مین کمپوننټس کم وي components of Android app ٹھیک ده نو سلور بیسک کمپوننټس دي صحیح ده کم دي یو ته موږ اکټیویټي بل دې موږ سره سروس بل دې موږ سره براډکاسټ ریسیور او تھرد موږ سره دې فورث موږ سره دې کانټینټ پرووایډر دې ته موږ دا سلور بیسک کمپوننټس دي د انډراید اپ لکه هم سره چې کله یو اپ وي په موبایل کې نو هغې کې به آوټ آف دیز دا سلور کمپوننټس هم کېدی شو دې کې یو هم کېدی شي ٹھیک ده خو مطلب د دې کمپوننټس نه زموږ انډراید اپ چې کوم دی هغه جوړیږي ٹھیک ده نو دا به خیر بیا په مزه مخکې ته راځي نن به موږ اکټیویټي ډسکس کوو صحیح ده او سروس براډکاسټ ریسیور او کانټینټ پرووایډرز به انشاءالله دا بیا مخکې راځي نو نن موږ اکټیویټي ډسکس کوو وات از ان اکټیویټي هغه چې تاسو اپ جوړ کړئ او چې کوم هغه سکرین تاسو ته مخې ته راځي یوزر سکرین دغه ته موږ اکټیویټي وایو صحیح ده لکه لیټس سے دا دلته کې یو اپ دی لیټس سے دا یو اپ دی ای ډاکټر صحیح ده دا د یو سکرین شو دا یو اکټیویټي و او دا اوس بل اکټیویټي ده صحیح ده نو دا سکرین ته موږ څه وایو اکټیویټي ورته وایو یا لیټس سے دا د پاکستان موبایل پیکیجز نو دې ته موږ سپلیش وایو دا بیا بل اکټیویټي راغله صحیح ده اوس لیټس سے په دې کې ما په دې جیس کلیک کو نو موږ ته بسو شي او نوې سکرین به کلو شي نو دا یو سیپریټ اکټیویټي ده ٹھیک ده څه آیډیا کلیر شو که نه دغه دا زما خپل اپس دي په پلی سټور باندې یا پی ایس ایل هایلایټس چې کوم دی ٹھیک ده دې کې ما ته دغه دي دا لیسټ رالو په دې دا دس از ان اکټیویټي دا چې کوم سکرین دی دا اکټیویټي دی زه چې دلته کلیک کوم نو څو شي ما ته را هایلایټس اوپن شي خو یې دپاره یوټیوب اے پی ای په کار ده په دې ایمولیټر کې هغه نه وي دا په ایکچوال فون کې کار کوي صحیح ده نو اکټیویټي دی ته وایي اکټیویټي چې کله موږ کریټ کو په خپل پروجیکټ کې نو موږ سره څه کېږي اکټیویټي سره دوه فایلز اسوسییټډ وي ټو فایلز آر کریټډ نارملی ټیک ده یو موږ سره د جاوا فایل او یو موږ سره د XML فایل XML فایل کې څه وي لی آوټ وي in other words user interface وي GUI چې ورته وایي او په جاوا کې څه وي د جاوا فایل کې business logic وي business logic means لکه تا په یو شي باندې کلیک کو that is just design اوس هغه کلیک باندې ته څه کول غواړې بل اکټیویټي ته ځې یا څه پلی کول غواړې صحیح ده نو هغه کار موږ بیا په څه کې کوو په جاوا فایل کې کوو جاوا سره مطلب کوټلن هم کېدی شي د کوټلن لینګویج هم کېدی شي خو پریفریبلی موږ جاوا یوز کوو فلحال کوټلن لا ډېر میچور لینګویج نه دی صحیح ده نو نن موږ اکټیویټي ډسکس کوو او نور هم چې کوم زموږ د اپ سټرکچر دی هغه به هم ډسکس کوو صحیح ده start a new Android Studio
project یو نه یو پروجیکټ به سٹارټ کو دلته کې به ته اپلیکیشن له نوم ورکې لکه لیټ سې دې لمانو ورکو رڼا RAN صحیح ده رڼا اپ لیټ سې دلته کې بس تاسو کمپنی ډومین به ها کمپنی ډومین که تاسو ویب سټ وی هو ټیک تا ولي ک کنه ویني ته دلته کې خپل نوم لیکلی شي لکه kashif.com صحیح ده چې کوم تاسو پیکیج نیم دی دا به د دې کمپنی ډومین به ریورسي com.jakasapp.rana app اوس د دې پیکیج نیم څه کار دی لیټ سه تم رڼا اپ جوړ کو او یو بل کس ته هغه رڼا اپ جوړ کو یو دریم کس ته هغه رڼا اپ جوړ کو صحیح ده اوس تاسو دریمونو بل پلی سٹور ته چې د اپ اپلوډ کو او اوس یې ډاونلوډ کوم اوس ما ته بس پته لګی چې د کې ځکه کم رڼا اپ د چا اپ انسټال کوم نو هغه ډیفرنشیټ کیږي د دې پیکیج نیم نه څنګه زم فورم سبب کوي لیټس از لړم پلی سٹور دا اوس دې کې لیټس از لړم لیټ سے دا ایپ ته ٹھیک ده پاکستان یا دا پیسکو بل چیکر نو کو تو ور دې کې څه لیکل دی com.intellilogics.pesco bill checker ښکاری درته دا تاسو هغه پیکیج نیم دی بیسیکلی اوس ګوره دم وابډا والا بل جوړ کړی دی وابډا الیکټریسيټي بل نو د پیکیج نیم څه دی د پیکیج نیم چینج دی صحیح ده ګوره اپنا وابډا کا بل فری دی کې اپنا وابډا بل دی کې نو دا ټول د وابډا اپس دي کته وګورئ دام د وابډا دی دام د بجلی بل دی ٹھیک ده اوس څنګه و پته لګی چې دا اپ د چا دی نو هغه ته ډیفرنشیټ کې پدې دغه باندې پدې پیکیج نیم باندې ٹھیک ده او کوم مخکنه یو پیکیج نیم باندې وی نو ته هغه پیکیج نیم سره خپل اپ نه شي اپلوډ کولای ٹھیک ده نو هغه بیا څه کو لګلټ سه دا اپ ز جوړوم او د لمانو ورکو رڼا اپ نو زونګه کمپنی ډومین سره jakasapps.com نوم سره پیکیج سره لو com.jakasapps.rana app نو دا ز سو کوم دا ز کاپی کوم دلته نه ٹھیک ده او زه الته پیسټ کوم نو چونګه دا نه کاپی کیږي نو زه راځم او دلته ډایرکټلی کوم com.jakasapps.rana app ٹھیک ده نو دی وی چې دا اپ نشته مخکنه نه دی اویلیبل په دې پیکیج نیم باندې مطلب زه سیف یم زه اوس دی له دا پیکیج نیم ورکولې شم صحیح ده نو په دې باندې پوه شئ چې دا پیکیج نیم څه کار کوي دا زونګه اپ یونیک آئیډنټیفای کوي زونګه اپ د نور نه ډیفرنشیټ کول لپاره ٹھیک ده یا لړ سے تا جوړ کو فرست اپ ٹھیک ده او ډیرو کسانو فرست اپ جوړ کړی دی نو ډیفرنشیټ کیږي بس نه د پیکیج نیم نه RAN صحیح دی سپیلنګ ها دا بیا ما نیکسٹ کو خاصه څه د لپاره جوړوم فون اینڈ ټابلیټس د لپاره جوړوم اصل کې انډراید نن سبا غړې مې لويږي انډراید ویر انډراید واچ ورته وي ټي وي مرغلې دی انډراید آټو دی ګړو کې هم انډراید شته نو دې پلیټ فارم د لپاره ځنه جوړوم بلکې زه فون اینڈ ټابلیټس د لپاره جوړوم صحیح ده خبیا دی کې دی چې API level 17 اوس دا څه شی دی د انډراید اپریټینګ سیستم موږ سره ورژنز دي څه دي موږ سره ورژنز دي او نن سبا لیټیسټ کوم یو ورژن دی لري نن سبا 8.0 دی صحیح ده او دې ته وی اوریو صحیح ده نو دا اصل کې ټول په کم آرډر کې دا ټول الفابیټیکل آرډر کې دي لکه د سیبوکو دا اوري هټونه نن سبا لیټیسټ دی کنه
دا سلسله سٹارټ شوې وه د A نه د B نه د C نه د D نه E نه F نه G نه H نه I J K L M N او بیا N کې O. صحیح ده؟ نو دې ته دی الفا او بیټا ویلو، الفا او بیټا. صحیح ده؟ بیا چې کله دا سی رالو نو دې ځای نه بیا ولدی دا نومونه شروع کړل، کپ کیک دی، ډونټ دی، اکلیر دی، فرویو دی، جنجر بریډ دی، هنیکومب دی، آئس کریم سینڈوچ وچ دا وینو کس ټی پکې نشته شته پکې، دا جیلی بین دی، بیا کټ کیټو، بیا لولیپاپو، مارش میلو او ناگټ. صحیح ده؟ نو بیا د دې هر یو ورژن دی، لکه مارشمیلو چې کوم و دې ته دی ویلو دا 6.0 دی، ناگټ چې کوم دی نو هغه 7.0 دی، بیا آی تھنک دی کې 7.1 داسې هم څه شته، دې کې بیا اپډیټ هم راځي. صحیح ده؟ نو دا سلسله داسې روانه ده. دا شان د چې کوم دا لولیپاپ دی دا 5.0 نه ولې تر 5.1 پورې بلکې داسې وکړو امانت باندې چیک کو Android OS versions. او دا به موږ ګورو چې په مارکیټ کې د کم ورژن څومره پرسنټیج دی. آیډیا کلیر کیږي؟ یس سر. نو ګوره دی له څه کوډ نیم نو د 1.0 او د 1.1 اجماع سره الفا بیټا ولیکلو کنه، نو بیا کپ کیک ډونټ اکلیر دا سره روان دي. د سره دی ډیټ هم ورکړی چې دا کله ریلیز شوی دی او اے پی آئی لیول دی. صحیح ده؟ نو دغه که تاسو ان تراشي نو ګوره دا اوریو دی 8.0 8.1 دا اگست 2017 کې راغلی دی او د دې اے پی آئی 26 او 27 ده. ٹھیک ده؟ دا اے پی آئی لیول دا د ډیولپرز لپاره دی، مونږ لپاره دی، او د عام یوزر لپاره دا دی چې لکه دا انډراید 8 دی یا 7 دی یا 6 دی چې کوم عام دغه دی، خو چې کله موږ ډیولپمنٹ کوو نو دا چې کوم اے پی آئی لیول ده دا مونږ لپاره د ډیولپرز لپاره ده. صحیح ده؟ ښه دې کې د دې شته مارکیټ شیر شته که نشته؟ ښه دې کې به وي چې پیلنی کم یو راغلی و. ګوره دا فون دی انډراید 1.5 ہوم سکرین، دا 1.6 دی، دا ډونټ دی. صحیح ده؟ او نن سبا لیټسټ وګورو دا 8.1 دی، دا دغه ہوم سکرین دی، خیال هم دی ورته دا 8.0 دی او دا 7.1 دی. نو زما په فون کې 7.1 دی، اوس آی ډونټ نو چې تاسو په فون کې کوم دا تاسو سیټینګز کې اباوټ ډیوایس کې کته هیڅ کوم اپریټینګ سیستم پکې انسټال دی. ٹھیک ده؟ اوس دا ګورو چې په دنیا کې چې څومره انډراید فونز دي پای کې کم یو ورژن دغه دی. چې کوم اکټیو ډیوایسز دي. صحیح ده؟ Android Oreo only on 0.7% devices. ځکه چې دا اوس لیټیسټ راغلی دا ډېر دغه باندې نشته، نو دا دې څه پرسنټیج ورکړی دی که تاسو ته ښکاري د ټول نه زیات پکې چې کوم دی 23. ٹھیک ده؟ او بیا ورپسې دا ناګټ دی 24 او 25. سوري دا اے پی آئی لیول دی پرسنټیج دا دی، او 28% چې کوم دی دا کم یو دی، دا مارشمیلو دی. صحیح ده؟ دا اے پی آئی لیول دی.
او بیا Nauget 21 او 5 نو تقریبا 24 27 دام جوړیږي خو کته ور دا زړه دا تقریبا ختم شوی دی د کټ کټ نه اخواته بس دا صحیح ده کټ کټ چې کم دی نو 12.8% دی د نمبر بیا پرسنټیج زیات دی کلیر ده خبره په دې پرسنټیج خو پوهیږي کنه لکه لیټ سي سل انډراید فونز دی نو په سلو کې په 100 کې کم اپریټینګ سیستم دی نو هغه دا چې 28% چې کم دی مارشمیلو دی مې به تاسو فون کې موست پروبابلی مارشمیلو زما کې مارشمیلو خو اوس تقریبا یو میاش مخکې اپډیټ شو نو هغه 7 پوینټ لګا ترالو Nauget ترالو ٹھیک ده نو اصل کې دا ټول ډسکشن ما ویو کو دا ټول ډسکشن ما دی لپاره کو چې دې ځکه زما یو مینیمم اي پی آی لیول د تخیمه چې زموږ دا اپ ته دا کم سے کم په کم ډیوایس باندې انسټال شي او دا غي نخته د نه انسټالیږي صحیح ده لکه زه ته وایم یار چې ته راشه دا پورې 6.0 and above انسټال شه نو زوم دا اپ چې کم دی دا به د دینه د خط انسټالیږي او رستو به چې کم دی نه انسټالیږي ٹھیک ده نو دې ماته وی چې ته ستاف اپ به صرف په 39 almost 40% devices باندې انسټالیږي او چونکه هغه نور ته سپورټ نه کنه نه انسټالیږي نو دا مو کوشش کوو چې راځو او هم د کټ کټ ته نارملی راشو ټیک ده نو تقریبا 90% devices زموږ اپ سپورټ کوي او کټ کټ دا دی کنه د نارستو چې کم دی دا 4.3 نو دا دګې د نه کیږي دا به تقریبا په میاشت نیمه کې ختم هم شي بس ټیک ده ځکه چې نن سبا خلکو سره لیټیسټ دغه دی کنه ازاړه ورژنز ختميږي نو په دې باندې پوره سړي چې د دې څه مطلب دی د دې minimum SDK 4.4 API level 19 next ها add an activity to the mobile نو تاسو نو وی کنه چې دا activity موږ سره دلته کې یو کمپوننت دی څلور بیسیک کمپوننټس کې د سره دوه فایلز جوړیږي صحیح نو کته غواړي او فعل بکې نه اډ کینو ما اډ کا خو نورمالي موږ څه کو empty activity اډ کو بیا د activity دا مختلف ټمپلیټس دي صحیح ده دا بیا سټپ بای سټپ ان شاء الله موږ ډیسکس کوو خو موږ سٹارټ د سن اخلو د empty نه چې پای کې اس هم نه وي او ډیزاینینګ وغیرہ ول بیا ز خپل مرزي سره وکم صحیح ده خبره ها نو زاخلم empty activity اما next کو د activity بس وی دی لبته یو نوم ورکې دا د activity name دی او دا جاوا چې کوم conventions دی هغه فالو کوي کیمل کیسنګ چې کوم ورته وو نو د کلاس نیم کې چې کوم پهلنې الفابet دی کیپټل او بیا ورپسې نور ورډز وی نه کیپټل سپیس پکې نشي کېدی او د نیمینګ کنونشنز خلاف ورزي دا صحیح ده او که زه دا ام وړو کې کوم نه دی ماته وی چې لکه دا ته د نیمینګ کنونشنز خیال نه ساتي بهرال سنوي خو خبره نه ده صحیح ده نو دا زوم د جاوا د فایل نوم وي او جنریټ لیاوټ فایل activity_main دا د XML فایل وي نو د XML لپاره دا چې دا ټول په سمال کې وي او سپریټ کې به ته انډرسکور سره صحیح شو نه او دې ځکه دا ما فینیش کو نو دې سره به سوشي زوم چې کوم دا پروجیکټ ته دا به کریټ کیږي او کوم ځای به کریټ کیږي هغه سکرین کې ما ډیسکس نه کړ هغه ته ول لوکیشن سیټ کولای شي نو لک ټایم اخلي ځکه چې د مکمل دا پروجیکټ چې کوم سټرکچر دی هغه چې کوم فولډر وي کوم پیکیجز وي هغه ټول دی دا کوي اچھا بل شی چې کوم دی هغه پدې کې ګریډل دی ګریډل څه کار کوي ګریډل دا ټول هر څه مینج کوي دا کمپایلیشن بیا اے پی کے فایل کریشن ټیک دا ډیپندنسی مینجمنٹ دا ټول څه کوي دا ټول ګریډل کوي ګریډل یو بلډ ټول دی زوم د پاره زوم پروجیکټ چې څومره د دې دغه دی مینجمنٹ هغه ګریډل کوي صحیح ده خو دا فل حال اوس هم لا دا کیږي خزم پروجیکټ چرته جوړ شو یوزرز اډمن انډراید سټوډیو پروجیکټس او رنا اپ ٹھیک ده کوم ځای کې جوړ شو زرا شم دلته او انډراید سټوډیو پروجیکټس دا پات ټیک ده یوزرز اډمن انډراید سټوډیو پروجیکټس او د کې زم د اپ سره هم دی رنا اپ نو ار سره دا رنا اپ جوړ شو خیال هم دی ورته کدا ز اوپن کم
نو ګوره په دې کې دا ټول فولډر د جوړ کیږي دا صحیح ده نو نن زموږ کار هم دا چې موږ د اپ د سټرکچر ډیسکس کو چې په دې اپ کې بس څه وي صحیح ده ګریډل بل فینیش بلډ فینیش شو دا ما باندې کو دا ما باندې کو دلته تاسو ګورئ دا زموږ پروجیکټ ایکسپلورر دی صحیح ده دا کنوي نو دا تاسو دلته کلیک کولای دلته نمبر راتلی شي الټ 1 سره هم کیږي الټ 1 صحیح ده شارټ کټ دی اچھا اوس که تاسو دلته کې وګورئ او دې ځکه وګورئ په دې کې لږ ډیفرنس شته کنه دلته کې دا سټرکچر مختلف دی او هغه ځکه سټرکچر مختلف دی نو دې ځکه موږ سره مختلف ویوز دي دا انډراید چې لیکل دي کدا دلته نه دا کوم پروجیکټ کما نو دا به اوس ایگزیکټلی اوماږي چې کوم سره په هارد ډیسک باندې دی صحیح ده نو دا ټول عمده فایلز دي خو دې ځنه موست اف د ټایم څه ساتو انډراید ولې ساتو چې کوم فایل سره وزه فریکوئنټلی کار کوم زیاتره چې کوم فایل سره وزه کار کوم نو هغه د متخیل صحیح ده لکه دې کې ډېر د فایلز دي چې هغه جست کنفیګریشنز وغیرہ دی کې زما کار نه وي نو هغه زه د کې نه شو کوم ښه ټول نه پهله بده کې څه شی دی مانیفیسټس دي په مانیفیسټ کې موږ سره انډراید manifest.xml فایل دی دا ما اوپن کو صحیح ده نو دا د XML ټیګ دی چې دا فایل د څه دی دا د XML دی چې څنګه تاسو په HTML کې برلی کې doc type HTML ٹھیک ده او بیسیکلی چې کوم XML نو دا ټری لایک سټرکچر کی وی په دې کې به تاسو یو روټ نوډ وی او باقی به ټول دا بیا چایلډ وی روټ د یو نه زیات نشي کېدی صحیح ده روټ نوډ چې کوم دی هغه به سنگل وی او باقی هر څه به سوي په روټ ټیګ کې به دننه وي نو په مانیفیسټ کې څه وی په مانیفیسټ کې زوم چې کوم اپ دی HTML کې کمنټ څنګه لیکي دا څه لیکي په دې کې زوم د اپ کنفیګریشنز وی صحیح ده چې کوم کمپوننټس دي زوم په اپ کې چې کوم کمپوننټس وي هغه موږ دلته ډیکلیئر کوو چې لکه زوم په اپ کې دا د اکټیویټیز دي دا د سرویسز دي دا به موږ دلته کې منشن کوو زوم د اپلیکیشن آیکن به سی وي دا هغه لیبل به سی وي آیکن دي شسته وي چې څنګه لټ سه دا اپ ته دا پاکستان موبایل نو دا آیکن دی ٹھیک ده او دا لیبل دی پاکستان موبایل دی څنګه دا پاکستانی ډرامې دي نو دا آیکن دی نو دا ټول موږ چرته کې سیټ کوو دا موږ ټول په دې اپلیکیشن ټیګ کې دنه سیټ کوو ٹھیک ده دین علاوه چې اپ ته کم پرمیشنز پکاري پرمیشنز پیژنې چې تاسو کله اپ انسټالوي نو تاسو یې چې لکه دې ته د کیمرې ضرورت وي یا د وای فای ضرورت وي یا د ګیلری اکسس کوي نو هغه ټول پرمیشنز موږ دې ځکه منشن کوو لکه لیټ سه زه دا کول وړم انټرنیټ یوز کول وړم زه بولی کوم یوزز پرمیشن او په دې کې بولی کوم انټرنیټ نو زه دا اپ اوس کولی شي د انټرنیټ یوز کولی شي کته دلته پرمیشن نی ورکړي نو زه چې کوم اپ ته هغه انټرنیټ بیا نشي اکسس کولی کلیر ده ډیر پرمیشنز کې دي شي جی پی ایس ته اکسس کول وړي جی پی ایس مینز چې کوم دغه دی څه ورته وي لوکیشن access find location او access course location ٹھیک ده نو دا پر دا آپشن دا دغه به تور کې یا لټ څه ته وی چې زه اس ام اس سند کول غواړم دا خپل اپ نه نو سند اس ام اس یا زه کال کول غواړم نو کال فون یا زه external memory access کول غواړم write یا read external memory read external storage صحیح ده write external storage and so on دا ټول پرمیشنز به موږ دې ځکه دا کو منشن کوو په مانیفیسټ کې کلیر شو خبره اچھا آیکن دا اپ زلان کوم نو دا به زه دې ځنه رن کو نو دا زه پس کې دا کول وړم په جینیموشن کې دا ما سره د انډراید سټوډیو خپل ایمولیټرز باندې خو بده کې زنه ټیسټ کوم بلکې زه پس کې کوم په جینیموشن کې کوم
نو دا چې کوم جینیموشن دی په دې ځای کې به زموږ دا اپ چې کوم دی دا به لانچ کېږي. صحیح ده. لږ ټایم اخلي په فرست لانچ باندې ځکه چې دی هر څه دا کوي، بیا په سیکنډ دا کې ډېر ټایم نه اخلي. دلته کې سره رڼا اپ رالو او دا بیسیکلی زموږ اکټیویټي ده. ٹھیک ده. که دا زه بند کم او زه ګورم دلته نو دې ځای کې به شاته رڼا اپ وي QRS دا ښکاري ته رڼا اپ او دا آیکن دی. نو که دا زه دلته راولم ٹھیک ده رڼا اپ دا بیسیکلی لیبل دی او دا څه شی دی دا آیکن دی. نو دا آیکن د کوم ځای نه را روان دی؟ دا را روان دی د میپ نه او آی سی لانچر. ٹھیک ده. که زه په دې باندې کنټرول کلیک کم نو دا به دې سو کی دا به دې کلو کی بلکې داسې به وکړو میپ چې کوم دی نو هغه هم سره په دې RES کې وي. صحیح ده. RES او په دې کې دا څه لیکلی دی میپ بالکل دا یو پیکیج دی یو فولډر دی او په دې کې دا میپ بل لګا دی. نو دا بیسیکلی هغه آیکن دی. صحیح ده. نو هغه بل ځای کې سټور کړی دی د هغې هغه پات هم ورته ښولی چې د آی سی لانچر د کوم ځای نه را روان دی دا د دې ځای نه را روان دی. صحیح ده. سیملرلی چې کوم دا لیبل دی رڼا اپ نو دا هم سره یو بل پیکیج دی سټرینګ او پای کې دا غیر ډیفاین کړی دی. نو که ته دلته وګورې په دې RES کې دا ویلیوز دي. ویلیوز کې په دې ځای کې وي strings.xml او په دې کې ګوره دا اپ نیم دی که نه او د هغې ویلیو چې دا هغه د رڼا اپ ده. نو که دا زه دې ځای کې چینج کم نو دې ځای کې خو بیسیکلی یو ریفرنس دی نو هغه به چینج بشي اټومیټیکلی. صحیح ده که نه. رڼا اپ کم یو دا یو اوس به دې ځای کې R پکې نه وي رڼا اپ وي RAN. نو په مینیفیسټ کې بیسیکلی زموږ دا سیټینګز پراته دي کنفیګریشنز دي. ٹھیک ده. اوس که ته وګورې دې ځای کې نو دا RANA ٹھیک ده که نه او بل دا چې دې ځای کې هم چینج شو دا هیډینګ چې کوم ده دی نو په دې باندې ورسېدي چې آیکن او لیبل ته کوم ځای کې چینج کولی شي. اچھا بیا زموږ د اپلیکیشن یو خاص تھیم وي. ٹھیک ده. نو هغه کوم ځای کې وي په دې سټایلز کې وي او دا هغه تھیم دی. خو دا ټول په مټیریل ډیزاین کې دا خبره ده به انشاءالله بیا په مزه ډسکس کوو. لکه تھیم نه مطلب دا دی چې کوم دې ځای کې دا دغه راځي دا بر کلر را روان دی دا کلر را روان دی دا موږ د کوم ځای نه چینج کوو دا موږ بیسیکلی د دې تھیم نه چینج کوو سټایلز نه. خیال هم دی ورته دا کلرز دې ځای کې ډیفاین دي بلکې کلرز په دې ځای کې ډیفاین دي. دا کلر پرایمري ډارک دا چې کوم کلر دی دا ډارک کلر دی کلر پرایمري ډارک. صحیح ده. او دا چې کوم دی دا کلر پرایمري دی. صحیح شو نه. ښه نو دا ټیګ د څه دی د اکټیویټي. خیر هم دی ورته دا ټیګ دلته سټارټ کېږي او دې ځای کې اینډ کېږي. زموږ په اپلیکیشن کې فی الحال هم یوه اکټیویټي ده که نه او دا اکټیویټي نوم ما مین اکټیویټي ساتلی نو دا د هغې نیم شو. دې نه علاوه زموږ دا اکټیویټي چې کومه ده دا لانچر اکټیویټي ده. لانچر مینس چې کله هم سره د یو نه زیات اکټیویټیز وي 15 اکټیویټیز وي او زه اپ لانچ کوم نو چې کوم ما ته پلنې دغه راځي هغه زموږ لانچر وي. بالکل هغه چې تو لیکې هغه URL کې نو هغه ته ما انډیکس فایل اوپن کړي نو دلته ورته موږ لانچر وو یا په C# ورته موږ هغه دغه سکرین وو سټارټ سکرین ورته کې څه ورته وي. ټیک ده. نو دا هغه لانچر شو دا موږ دې ځای نه چینج کولی هم شو. صحیح ده. نو چې موږ سره هر څومره اکټیویټیز وي په خپل اپ کې دا هر یو موږ دې ځای کې منشن کوو چې لکه ما سره اکټیویټي ده او دا اکټیویټي نیم وي لکه لیټس سي ډاټ سیکنډ اکټیویټي. فی الحال خو ما سره نشته خو که وه نو بیا ما دې ځای کې منشن کولو. ٹھیک ده. که ما سره څه سروس دی نو هم دې ځای کې ما منشن کولو چې ما سره دا سروس دی. که ما سره څه براډکاسټ ریسیور دی نو ما ریسیور لیکلو. که څه کانټینټ پرووایډر دی نو بیا ما داسې پرووایډر لیکلو. صحیح ده. هغه چې کوم څلور کمپوننټس دي د اپ هغه ته دې ځای کې منشن کړي. 4 بیسک کمپوننټ چې کوم وخت ډسکس کړي یو پکې اکټیویټي ده
او باقي دا درې شیزونه دي نو دا به ته په مینیفیسټ کې دا کې منشن کې به چې لکه اصل کې د مینیفیسټ نه اپریټینګ سیسټم د پته لګي چې په دې اپ کې څه شیزونه دي څومره اکټیویټیز دي څومره سرویسز دي څومره براډکاسټ ریسیور دي ان سو اون ټیک شو نو په مینیفیسټ فایل کې موږ بیا کار کوو په مزه ټیک ده کنه دغه کې به د رن ټایم پرمیشنز برازي او چې کله نور اکټیویټیز راځي نو موږ دې کې منشن کوو نو موږ څه فردر چینجز کول وړو دې کې به چینجز کوو کلیر شو خبره نو مینیفیسټ کې کنفیګریشنز دي پرمیشنز دي کم کمپوننټس دي هغه موږ دې کې منشن کوو نو په مینیفیسټ باندې خبره کلیر ده کنه مینیفیسټ ما دا کو بیا کته ورته کې لیکلې جاوا او په دې کې دا زموږ پیکیج نیم دی com.jackassapps.rana app ټیک ده او په دې کې دا مین اکټیویټی ده نو که دا زه ډبل کلیک کوم نو دا هم سره مین اکټیویټی.java نو دا کلاس دی مین اکټیویټی او دا سه ایکسټند کوي اپ کمپیټ اکټیویټی مینز دا انهریټ کوي دا شی صحیح ده د دې کې چې څه خصوصیات دي دا بلټ ان کلاس دی هغه زموږ د اکټیویټی ته راځي او موږ دې کې اوورراید کوو سو اوورراید کوو اون کریټ میثډ اوورراید کوو دا extend something like configuration file د موږ ویب کې یو config file جوړ کوو بیا خپل انکلود کوو چې هغه ټول سیټینګ دا انهریټنس د پر یوز کی ایکسټندز په جاوا کې ټیک ده نو که تاسو object oriented PHP وینئ نو هغه کې هم انهریټنس وی خامخا خوای کوم هغه د سی په C++ کې موږ هغه ډبل ډاټ اچو انهریټنس د پاره چې یو کلاس د بل کلاس ته انهریټ کوو په دې کې دا یو لاین دی set content view r.layout.activity_main دا اوس ما ویلو چې کله اکټیویټي موږ جوړوي سره دوه فایلز وي یو سره د جاوا فایل وي او یو سره د XML فایل وي ټیک ده نو دلته کې زه په دې جاوا فایل کې د تویم چې لکه څنګه د اکټیویټي مخه لرازي نو ته کم ویو شو کا دا activity_main چې دا شو کا مطلب دا اپ چې لانچ کوم نوم ته دا شیخ کاری کنه اوس دا کوم ځای کې ډیزاین شوی دی دا په دې فایل کې دی r.layout.activity_main نو که زه راشم واپس دی اریس ته او په دې کې راشم لیاوټ ته او په دې لیاوټ کې دا لیکلی دی activity_main.xml دا ما اوپن کو نو دا بیسیکلی دلته کوم سره یو ټیکسټ موډ دی او یو ډیزاین موډ دی ټیک ده دا زموږ ډیزاین موډ دی په دې کې زه ډریګ اینڈ ډراپ سره هم کولای شم او که زه ډریګ اینڈ ډراپ سره دلته کې زه ډیزاینینګ هم کولای شم او چې دې کې زه څه کوم نو هغه ماته دې کې ښکاري لکه لټ سه دا هلو ورلد دی د دې په ځای ما ولیکلو انټیلی لاجکس صحیح شو نو هغه ته دې کې هغه چینجز ښکاري نو ته دې کې هم کولای شي په ټیکسټ موډ کې او ته په ډیزاین موډ کې هم اچھا دا هم سره ټول کمپوننټس دي ټیک ده ویجټس دي پکې لیاوټس دي کنټینرز دي ایمیجز دي دا بیا په مزه ډیسکس کوو اوس چې کله په دې کې زه سلیکټ کوم لکه لټ سه دا شی ما سلیکټ کوم نو دلته کې ولې پراپرټیز راشي ټیک ده دا د پراپرټیز دي چې width height text نو دا ټیکسټ دې زنم چینج کولای شم صحیح ده لیټ سه دا ما چینج شونه دې کوم سره چینج کی دا به هم سره کنسټرینټ لیاوټس دي لیاوټ به په موږ ډیسکس کوو نو دې ځکه چې ډیزاین کوم ټیک ده او په دې کې زه کوم په دې کې بیا زه بزنس لاجیک لیکم کله چې دلته کې ما سره بٹن وی د دې پځې او بٹن زه کلیک کوم دا نه سره کار اگستل وړم نو اکورډینګ د کلیک کوډینګ زه دې کې نشم کولای دې کې زه صرف ډیزاین کولای شم لکه لټ سه دې پځې دا شو بٹن شو صحیح ده نو this is now a button او دا باګه د سکیږي دا باګه د توس کلیک کولای شي ټیکسټ ویو د لیبل د پر یوز کیږي او دا بٹن دا صحیح ده اوس د بٹن نزه سکار اگستل واړم نو دا زه په XML کې بدلې کوډ نه کوم بلکې د کلیک کوډ وځ کم ځکه کوم په دې جاوا کې وکوم کلیر ده خبره نو هغه به ایون هینډلینګ کې راځي او ان شاء الله بیا په مزه ډیسکس کوو نو زوم ټول چې کوم ډیزاین دی هغه په دې کې دی ټیک ده اوس په دې کې موږ سره بیا کنټینرز دي یا لیاوټس دي او بیا دا ویجټس دي
دا ان شاء الله بیا سبا نو د ډسکشن سٹارټ کو کلیر ده خبره نو هغه لیاوټس موږ ټول په دې ځای کې جوړو سو آیډیا کلیر کیږي کنه یو بل سکرین اډ کوم دلته راځي کته یو بل اکټیویټي اخلي یو بل اکټیویټي نو اچ کوم دا پیکج دی په دې باندې رائټ کلیک کې نیو او نیو زونګ یو نوې اکټیویټي پکار ده صحیح ده او د اکټیویټي څنګه پکار ده امټي اکټیویټي پکار ده او زلته نو ورکا لیټس سے ته مو وی سیکنډ اکټیویټي نو دې سره به دوه فایل جوړیږي یو به د جاوا فایل جوړیږي او یو به د XML جوړیږي او دا ځل لانچر نه ساتل غواړم ځکه چې لانچر خو ما سره غبل ده کنه دا ما فینیش کو نو اتوماتیکلی سبا کیږي یو به د جاوا فایل کریټ شي یو به د XML فایل کریټ شي او وسری چې کوم مانیفست دی نو پای کې به د ټیګ هم جوړ شي د هر څه اتوماتیکلی کوي انډراید سټوډیو دا کې زبردست خبره ده نو ګوره دا رااله سیکنډ اکټیویټي دلته کې کولوم شو او د کوم لیاوټ ته شو کوي اکټیویټي انډرسکور سیکنډ هغه د ذکر راغلی اتوماتیکلی د ریسپیکټیو ځای کې فایلز ته پلیس کوي او کته په مانیفست کې وګوري انډراید مانیفست نو دا ټیګ پکې وسره وګوره اکټیویټي نیم سیکنډ اکټیویټي صحیح ده خو مسله دا راځي دا اپ لانچ کوم نو ماته کم یو اکټیویټي ښکاری او ماته فرست مین اکټیویټي ښکاری کنه ځکه چې هغه لانچر ده نو هغه بیا مخکې و چې د یو اکټیویټي نو بل اکټیویټي ته څنګه ځي هغه ترانزیشن به څنګه کیږي صحیح ده دا ماته ما مین خي او په دې کې فعل سشتم نه زده کې فعل یو بټن پلیس کوم ټیک ده دا لیاوټ به ان شاء الله سبا ډیسکس کو چې لیاوټ څه کار کوي او دې ځنه ما دا یو بټن روچته کا لیټس سے د دې ټیکسټ کوما سیکنډ اکټیویټي ټیک شو زوز غواړم یار چې بس ماته دا سیکنډ اکټیویټي زما د لانچر شي نو دا چې کوم انټنټ فلټر دی دا ما دې ځنه کټ کو او زرا لم دې ټیګ ته د سیکنډ اکټیویټي او دې ځکه ما دا پیسټ کو صحیح ده سو مین اکټیویټي از نو لانګر اور لانچر اکټیویټي زما کومه یو ده سیکنډ اکټیویټي کلیر شو خبره دا ز بند کم او دا ز دوباره لانچ کم نو اوس موږ ته په سکرین باندې کوم اکټیویټي ښکاری سیکنډ بخکاری هغه مین اکټیویټي اوس لانچر نه ده خو اگین دا موږ د سینه کو دا خو به موږ ترانزیشن وکړو د یو اکټیویټي نو بل ته د انټنټ په تھرو نو آی کله ټایم شتا سبا نه ودا لی اوټ سو چې کوم بیسیک کمپوننټس دي اوس ته کته هجوم سره سیکنډ اکټیویټي مخه تراله او په دې باندې باګه د کلیک کولې شم خو کار او فلال نه کوي ځکه چې ډیر لپاره موږ څه کوو کوډینګ وکړو کلیر شو خبره نو دا ټول خبرې دلته په لیاوټ کې دي بیا موږ سره لیکلي دي ګریډل سکرپټس په دې کې چې کوم دی کته دا وره build.gradle نو دا کمپایل اس ډي کې دا او دا مینیمم اس ډي کې دا کته خیر کړي وخت موږ کټکټ ساتلیو I think 4.4 نو دا مینیمم اس ډي کې دا صحیح ده او دا ټارګټ اس ډي کې دا خدای کې چې کوم امپورټنت شی دی هغه دا د ورژن کوډ او ورژن نیم ٹھیک ده لیټ سے ما اپ جوړ کو او ما پلی سٹور باندې اپلوډ کو ٹھیک ده نو کته خیال کړی هغه سره یو ورژن کوډ وی کنه چې څنګه دا واب ډبل دی ٹھیک ده نو دا ورته لیکل کرنٹ ورژن 1.3 ښکاری دی دا کرنٹ ورژن د کوم ځای نه راځي دا د دې ځای نه راځي دا ورژن نیم 1.0 صحیح ده او دا ورژن کوډ زوم د پاره د ډیولپرز د پاره او دا عام یوزر ته دا شي ښکاری نو لیټ سے ما اپ جوړ کو ما پلی سٹور ته اپلوډ کو او زبر کې سبا سے چینجز وکم دا هم شهر دا بٹن د سینه د سی پکار ده نو اپ ما چینج کو کنه نو زبر دا دوباره پلی سٹور ته اپلوډ کوم نو زبر څه کوم زبر دا ورژن کوډ د سی 2 کما او دغه بلټ سي چې هر سی 1.1 یا 1.2 د سی کم خبره کلیر ده
نو هغه بیا الته کې زموږ اپ چې کوم دی بر پلی سٹور کې به اپډیټ شي نو کدا زنه چینج کوم نه بکیږي نو کلم چې زه اپ اپډیټ کوم زه په دې کې انکریمنٹ کوم په ورژن کوډ کې کدا 1 دی دا به 2 کوم کو 2 وی 3 به کوم او دې کې دا string دی دا زه نورمالي 1.1 1.2 یا د سیزم کلیر شو خبره ها بل چې کوم بده کې خبره دغه د ډیپندنسیز والا سیکشن دی ډیپندنسیز کې مخکې به وکړو چې ډیر تھرد پارټي لایبرریز به یوز کو د نتورکینګ خپل لایبرری دا د ایمیج ډاونلوډ لپاره خپل لایبرری دا د ډیزاینینګ لپاره خپل لایبرریز دي لایبرری دي ته ویګنه چې بل چا کوډ لیکل دی او هغه کوډ زه یوز کول غواړم او چې کله زه نتورکینګ کوم نو دا پر ډیر خل لایبرریز دي وولي دا ریټروفټ تا د جیسن د پر ډیر خل لایبرریز دي او بیس دې ځکه منشن کوم خو دې کوم لا ټایم شته چې کله هغه دغه تورسو نو بیا به دې ځکه ان شاء الله کار کو ٹھیک ده نو موږ جست دا سټرکچر وکړو چې موږ سره په اپ کې څه سوي ټیک ده سبب وسکو سبب ان شاء الله کو جند او خیر نو دا چې کوم مین اکټیویټی ده د دې په ډیزاین باندې به خبره کو په دې لی اوټس باندې او مختلف کمپوننټس لکه ټیکسټ ویو به سبا ډیسکس کو بٹن به ډیسکس کو او ایډیټ ټیکسټ به ډیسکس کو او سره چې کوم د لی اوټ ته دا به ډیسکس کو ټیک ده پای باندې به ان شاء الله سبا خبرو نن د پروا کافی